يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا خدايا جيب شان فقاهت او بصيرات وركني خدايا جيب شان فقاهت او بصيرات وركني خدايا جيب شان فقاهت او بصيرات وركني علمي كلام او منطق لساني غلاب دا علمي كلام او منطق لساني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا غلاب دا مثال سنگ فقيري او عاجزي درگرما مثال سنگ فقيري او عاجزي درگرما مثال سنگ فقيري او عاجزي درگرما بحر د زهد او تقوى د قيمتي غلاب دا بحر د زهد او تقوى د قيمتي غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا غلاب دا فساد توبي بورا يو كل يو ديوان لكشي فساد توبي بورا يو كل يو ديوان لكشي فساد توبي بورا يو كل يو ديوان لكشي لا كبير رات بات تاريخي غلاب دا لا كبير رات بات تاريخي غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا بدرج جهان كلا كشمس ندى تعريف محتاجا بدرج جهان كلا كشمس ندى تعريف محتاجا بدرج جهان كلا كشمس ندى تعريف محتاجا حقاني يا جبري زليق منطقي غلاب دا حقاني يا جبري زليق منطقي غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا يولوي هستي دا مدرسة دا آكوني غلاب دا شيخ الحديث تاج محمد خو حقاني غلاب دا دا إلا
علم غر د علم شما د ساجد مروتا د علم غر د علم شما د ساجد مروتا د علم غر د علم شما د ساجد مروتا دنیا خبر ادا پد چ یو علمی گلاب دا دنیا خبر ادا پد چ یو علمی گلاب دا شیخ الحدیث تج محمد خو حقانی گلاب دا یلوی ہستی دا مدرس دا آکوڑی گلاب دا یلوی ہستی دا مدرس دا آکوڑی گلاب دا شیخ الحدیث تج محمد خو حقانی گلاب دا د دین اعظم سپیشل فرمایش کړی دا محمد ادریس اکمل مدنی او محمد نافع گل او په اواز دا محمد نعمان والسلام.